ان العبادة عبارة عن الاعتقاد والشعور بأن للمعبود سلطة غيبية اي في العلم والتصرف فوق الأسباب يقتدر بها على النفع والضرر فكل دعاء ونداء وثناء وتعظيم ينشأ من هذا الاعتقاد فهي عبادة. مطلب توقع دے دا عبادت عبارت دے دا آغا عقیدینا دا سی عقیدہ ساتل چی دے معبود لرے و غلبہ حاصل دا دغه په علم سره په تصرف سره ما فوق الاسباب هغه په نفع ضرر قادر دی. نو هر یو دعا او ندا او ثنا او تعظیم چې د دې اعتقاد نه پیدا کیږي دا عبادت دی. خلاصه دا شو چې عبادت کې څلور خبرې پکار دي. څنګه عبادت کی سلور خبری پکار دی؟ یو دا نہایت تعظیم او نہایت عاجزی دا دی ابن قیم دا عبارت تشریح دا چه عبادت دا سلور خبرنا عبارت تے انتہائی تعظیم انتہائی عاجزی خو پدی عقیدی سرا دا زچ دا چا تعظیم کوم کنا دا غیبدان دے او دا متصرف تے پارس قادر دے. سلور خبری دا عبادت تشریح ہوا. نمبر ایک انتہائی عاجزی تبا دا خپل معبود انتہائی عاجزی کے ورتا اوستا پڑھ کے بداغا انتہائی تعظیمی خودی کی دی سرا چی دی زما دا ارحال نا خبرم دے او دی پا نپا نقصان قادر دے. دا عقیدہ دا سدی دا عبادت دی. اے محترم پخوا بدا زنانا پلارتا سخرتا ترتا ماماتا پخپو پریوتی مشرانو لپتا دا کشران ندی خبر الحمدللہ لیکن دور دا سیئے کی دے دے دور دا قرآنی درسونو دے دا چه بکم زنانا سخرتا پخپو پرینوتا یا ترو یو ماما بغم خادی با پاتیو وی زور کرتری مدار لعنت مارا چې دا دا شوی تا کاته پخپو پرې نه وته او ته یاد دې پخپو پرې وته کله تاسو نه دي پخپو پرې وتل دا عام په علاقو کې پښتنو کې ها اوس دا د اسخر یا د تر یا د ماما یا د مشر دا وته دا زنانه انتهائی عاجزیم کوي او تعظیمم کوي ناروا دي او شرک نه دی خبره پونه شو ارسیس ته شرک نه وي چې بس یو سړی چې ته زبر ته پخپو پریو ته یا ته راټی چوستا ستا ته دا کوپر او شرک دی نه کوپر شو ناروا دي څه جائز بیا نه دي ناروا دي خو شرک او کوپر خو تاسو د اسلام نه وستو او وړه وړه خبره سړی زندګی کوو مرتد کوو مشرک کوو نه داسې باندې کې خجوس یو سړی دی راغلی دی پیر بابا قبر تا دا گڑے بابا قبر تا دا علی حجویری قبر تا دے انتہائی عاجزی کئی التا دے التا جاڑی مو راٹی گی مو اوخ کی مرا بیئی او دا زان سارا چرگم راوڑا لے دے التا نظرانہ پیش کئی اس دا عقیدہ دا چه دا درگاہ والا دا ما دا ارحال خبر دی ہوئی گی دا ما چرگ راوڑی دا لپتا دا زیرہ مدد کوم دا لپتا دا او دې ما ته اولاد مرا کولی شي او دې مال ټکرم را کولی شي دې په غیب پوهې دې ما د حال خبر دی او دې ما ته نه په نقصان را کولی شي نو دا چې تار رویه د بل چا سره اختیار کا دا عبادت د غیر الله دی. اوس دغه سړی خو پکا ټکا مشرک دی. خبرم خیال ترانله سلور خبرې بج پکې جمع کی علاوه انتهائی عاجزی انتہائی تعظیم دے کی دے سرا چه دا غیبدان دے او قادر دے پانا پا نقصان خبر مخیل ترانه لا تو که تاسو خیال کردی دی درگاہونو چه دا خلق زی زان سر چرک پترخ کیوڑی التا درگاہو توی بابا ککڑ لے ککڑ دے پتر دے ککڑ لے
کوکړ دا چرګ رانواله او بچی را تراکا نو دا کیدر چې هغه ته आवाज کوي د ما د حال نه خبر دی کنه او دې عقیده چې ما د بچی را کولی شي دا خلک چې بدرګاونو تتلو دې غړې او باقي خلکو بچی نه وخته دلته به موګي وروړو دا غړې او باخوا او شا کې به موګي ټکوالو دلته به زنګوګان جوړ کې او پای کې به ګډاګو ته جوټي ورکول بچی به دلته وخته دا کی دیو چې دا اولاد ورکولی شي کنه دا کی دا صحیح و د مسلمانانو دا خو چې د عبادت په تشریح باندې پوه شي تا ته بیا پته ولګي چې او خو زه خو څه پوره د عبادت په مطلب هم نه پوهې ما خو عبادت صرف مست او روزه او زکات او حج ته ویلو نه یوازې موږ روزه زکات حج عبادت نه دی عبادت خو عبارت دی دغه اعتقاد نه چې بان للمعبود سلطه غیبیه فی العلم والتصرف